دا څه شور او زغم جوړ کړی دی دا خدای به انصاف خو چې کور ته را دن نشو نو څه غویم ابم تړلی نو پرم شور او زغم زکه جوړ کړی کنه چې ستا غون ته خاوندان نه کنه نو هم به بچی چغه وخی او هم خزه چغه وخی نہ نو تاسو تاسا تکلیف دی خورس کے او تپوس مکاوے آوا او تو خو سم کرول پتی سم عرب پتی او گورے نا چی سارو ماخان دی تیلے را چرگان را غیستی او زمین کور تی را اوڑی او بگر دقت یوی غواتم کاتی دی شکر چی دا پی کئی چی زالو تیلے شل روپے گٹو تی او وے مخزی شکر اوباسا چی ٹیم دی تیری گی او دا غوا پی خرسے من خو کور کے سخرون شپا او رز پا دی لگو پراتیو غم مکا مالی خودے با خیر کی پشلک تو لگو پشلک تو خیر لگا دیتا تو خیر گیا مورو بچی تا لگی تند را لاسا مرو شوار او دیتا تو خیر گیا سال لاسا خوزن پا دیکلی کی پا شرمون و شرمون چه سه کالو سه پترو سه پیسی دی او سستا پا نشو تا ما شو بانده و لگولی او دیتا تو خیر گیا نو رام دن سالی لوری پلار دی سالی نو تخزانی خوچه مر دی کور تا را دن نجو تا با ما تا سیپاره چورو که ویم چه زویم چه پا دیز مکا می ولدو بگلی تا که خزانی کرا چه پلور پلار تال بر کری ما نما چه سکر دی سکر دی سکر دی سکر دی سکر دی اللہ دی لاسونو مات گا موی خیلی تا پتا دا چغن شهیدی نسل او سر اپنے وی مورا ویستی کوئی اللہ دی زمین اٹو رو مل شی سلام علیکم یارا خان جی جی اما خلمی بڑی خکاری ہاں خوالو گی دو میں کہو لس زر روپیہ دے راکڑے چاوی نہ پیسے وڑو نسی چے چینی واخلا ما پاسا پاسا تا خودے گھر کا پنز پنزے لک روپیہ میرا بانے پوری دی او نشے او تماشے پہ کے او لا نور لس زر روپو پاسے مرالے دا پنزو لک روپو غم سبا نہ بلو زو کہ سرمن بدیو پاسم گزا دورا خانا در با کم دلا زس کڑا خو ناخلا ما سڑیاں چے کڑا اخلا ما خو در با کم دلا او ما کور کے میں غٹا پٹا غوا والا دا دد بدرے سنور لک روپو دا ساچ خوارم نے ستا پیسے بدل کم کو خیر دے یو نظر مل را کنے دا سکار دے مستا س غریبانا ٹیکن نہ گشتے و شا غوا دے خاص کو خپل زان نے پیسو سودا وا چا پسے گا شبا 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 زر پاس ہو پیسے بڑو بڑے سبا نہ بڑو 300 لک روپے باقی تو یو مین تم نہ گور پسے گا شبا بجا یما خان را کرے بدی دی شو تماشو اویسا خودی دا غوا سکینا کنی بیا مونږ سکو
او خوره د دې غوا په وته خو مونږ پټ او ماړیو که دا غوا نه وي نو مونږ به څه کوو راځه وروره مه خفه کېږه الله به خیر کړي د خوراک نشته څه موږ شوي یو مورې ما خو غرمه موټۍ نه ده خوړلې بچو که دغه سیر پیو کړو تاسو به زه څه څه وکړم نو غوا دغه سیر پیو کړي زه یې خرڅ کړم او تاسو به چیچې هم زه په حکم هغه هم سور غړوبېږي موږ څوک نور نه بچے تا سخرے زنہ خرم ہاں شاگے تا سخرے زر زر پرے رورا سنگا خلی او پوس کیک دے دا مالدار خلق بجوڑی دا سارو ماخام پری اورے پاہوی اللہ رحم کرو پمون مم اللہ رحم کی جو بچو تا سچی اس کے اور زبر زم غوات او کتابا کرو मस्ती मंगे बारुने दे जनमे दिल बारुने दे आला मैयार सैया पागु दरुने दे मस्ती मंगे बार ओए मजलमिया پیسے میں سو خو سر خوڑ خو بس کور کیا گیا وا غوا دا بس اگا بچا پکو آوری سن شتا ما شبم کو بنا کے سقطا ربم سیٹ کو بچو پلار بلے چھتا پا نشو تا ماشو باندے بیا خو چھتا پا جوارے پا میدان کی بنا بیا ہوئی او جواری بتا ہے کور تو سر آشی ویما خزی بیا دی خپل بچو تا سبیم گا گے ما خو اورے تا دا ما پسرا وقت دی بچو تا لگیے دغه غوا لږ پی کوي او زه پرې خپلو بچو لم کله سبزي راوړم کله سر وړم ورله ته خو مې کوي او ته ما نه پیسې غواړې
باپ و زمان نبیشی را ناسی چل دی خنزی کنا چو دا غوا با خر سکو اوی ستیل مالگا با پتاسو تم واچو ما منگا با من شل رو پیراش سسو تو با غوا لگوتی یو سیم خوب درلنیو دا غوا زمانگا دا با کلارا کینا ستاسو دا غوا زمان دا دا گر زمالکی ما پیشمی غوا برا نتمنی که زیب و زمو که جورت تکی نراش ما من ضرورت پیسے دے رہا اڑے کنا یار خان رشتہ رہا باندھے میں خدے باور کتا نما بل کر روپے باندھے وا خر سکنے خدے دے بے خوبا سیما ودا با پنزل کشی نتا کر اللہ پاک اخلاص کم ناغا میں پجوارے کی بے نے سنگر پجوارے کی بے لے زمار پہ سونے تا دوس پہ بنے ساتھ رہ کے پیشوی یار خان خدے باور کا کبرا سارا سر پیسے مارے دا وا بخر سکم زبا دو گٹم ز س خبر مار سم میں بیل لیو ور پیرا سر نشا نو یو ستر گدی جاریو کو بل خان دی
پیسی برا کے پیسے خان کمی مرم کی نو پیسی نشتا مال چل رازی کور کچھ دی کم لور دا آو بکی را کے و مال نا زما پلان لبے وال کے زکت دا غد بیم وادہ خواب کوئیش دے سنگا چل لیو کو سو سوچ دی پہ اجان لو پیسے تو جوارے بھی منم تو غلامی خان را باندې پینځه لکه روپۍ دي ما هوې چې دا غوا په دوه لکه روپۍ خرڅ کړم جوهره کې بدو درې لکه روپۍ وګټم غلامی خان نه په پینځه لکه روپۍ ورکم خو واقعي چې په جواره کې چا ماړه نه دي آباد کړي پیسو پہ بدل کے زما والا نرگس گواڑی شمال پہ نرگس را کے و غم زما بڑا پلار لا سبق پہ نرگس لے بڑا سرنا درکا نا نا پل بچے تمہارا پل بچے مت ہوا پپل جس سے کیا کہا خزمان اور در مجھے نہ مجھے نہ جانا پل بڑا جورا تدیر زالے میں انسان ہے تدیر زالے میں تو نے وقت سبا دور نہ سبا غلامی دپلار چنج راسی Thank you.
بچی دا پاسا ما خام شو او نور سفر زبان نکی گی خدا را دویا چی دا نکاز زکر بکی گی لیوانی گی گم چی گوتا پا وغزو مبارو کپلار نجد خوص را لی دا وستی می دیکن بازا لکا آنی سے چکا جنگی دینا پا تا مالی کلی دی نامی نا پی صرف گوتی ولگا تدیشا او کار دی تیشا دکت دیر ظالم انسانی تا زیر نشتا دی زبر نلارا ما بچی ریگی گتو لگو بچی گتو لگو بابا دیکھو تیرے لگوم دا خوزا مادنی کا پسید بابا تیرے خوزا مادنی خورم لگے خوزا دیر بابا بچی گتو لگو دا جوارے دا نشی تماشی پری دے ماں کو پل لور گھر کا کلا پجوارے کی نی پہلو یو بڑا سڑی لنی ورکلا ماں کو دخ پلی لور کور وان کا خطا سو دخ پلی لور کور مروانا وے مروانا